برادر باندې شوی پښتنو زرا ته ويم جاړه ما ما پسې چې ذاتونی کا بنا دې کور باندې وباسم تا ته ويم کنا ای سرا کیو کدرې کور دې وباسم ته جوړ ته ما په خبره پې نه شوې وزه دې کورا ولی دا مشرا دا زمون په کار کې کار ملره دا بابا دا لار نشا خوري دا سوق دی خیرورا دا زما په دمل زامن دی دا څنګه ستا زامن دی زامن خو د مور په سر لوپټک دی او هغه یې ستا لوپټه ستا په خپو کې گزار کا مشرا ته جوړ دمې په خبره پی نه شوې زخ پر مخه دې کوا زم خو زم خو باچا جان به ضرور خبروم نه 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 رو نه چې باچا جان خبر نه کې خزما زامن دی نا پوها دی ما بخلی دی تا خو بخلی دی خو باچا جان چرم نه بخی ز زمړه باچا جان شاہ جی نن غډیر داسې وار خطا وار خطا راغله خیر خو دی او باچا جان په ګل آباد کې دوزا مندی
چې هر وخت یې په مور را باندې کړی او مور سره ډېر زیاتې کوي. خو باچا جان بس شاجی بس، لاچا او ګونګا خبر کا. شاجی لگ پوئے میں کا دنن جرگا دا سب بارے کے دا باچا جان دا دا دی وقت آغا با دمال بچی دی جتے خپل مور سر اڑے زیادے دی رشتیا بی بی آو باچا جان تا رشتیا دی دی دیر ما شمانو چیزا کونڈا شوی د دې پلار ډېر په مهنت مزدورې دا لږ جایداد پیدا کو او زه د هغې خیال ساتم اوس چې دې راظلمي شومان هغه جایداد غواړي ما وکیټه کوي زما بې عزتي کوي چې دا خو زمونږ د پلار جایداد دی په مونږ پسې یې ولیکه. خو باچا جان زه بیا هم مورې ما سبا چې دې ودونه وکړي نو دوی به څه کوي د دې ماشومان ماشومان بچي به څه کوي. څه وایم چې نه چې دې خاورې ری نه شي دې په دې معاشره کې ښه پاتې شي د دې بچي د دې ښځې او دې په امن اوسي خوشحاله اوسي په ما خو تېره شو بس دکه زما حاله وه د دې نه پوهېږي. باچا جان دا باسې لګیي مرې دماغ خراب شوي دي مونږ ته په خپل جایداد کې خپل څه به کار ده او نن به کار ده. باچا جان لا لا میر اختیا وی سبا چې اوبه د ورخه تېرې شي مونږ له په ګوتو سم رانه شي. خاموش څه در باندې شوي پښتنو نه بدبختو سردار دو عالم فرمایلی دی چې د خپل مور عزت کوئ قدر کوئ. رب قسم چې د خپل ځانونه ټوکړي ټوکړي او تیکا تیکا کوګونه نو بیا هم د مور غ سلرم حصہ حق نشو ادا کوله. او بل خبره واوري سردار سے فرمایلی دی چې کله ته سهار لمونځ وکې خپل مور طرف ته د سلام واړول او مور ته دې وکتل او مور دې مسکیا شوه نو پوه شو چې الله وایي زه مسکیا شوم. نو مور فایده رب مجازي روح دی. بدبختو دا څه چل در باندې شوی دی پښتنو؟ مور خو هغه عظیمه هستی ده چې په تندي کې نور په سترګو کې یخواله په خبرو کې مینا او په لمنه کې د ټولې دنیا دما او په لاسونو کې دعا او په خپو کې د جنت هوا. ظالمان یو تاسو هغه مشرانو رښتیا ویلي دي په بازار کې هر څه ملاوېږي ایو مور او د مور مینا هی چرې نه ملاوېږي د ټوله دنیا یو طرف ته که خو مور او د مور مینا بل طرف ته که بیا هم د دنیا هیڅ نه دی. ولې یار
شاجی ته هم سوای کنه ولی غلای شو و ظالمانو د مور بازار ولو باندې دعاګان د اسمان او د زمکه ترمن زولاړي نو بیا د الله نه دا امیدونه مکوي چې کله تاسو خبر نشوي کولی نو دا مور تاسو په اشاره کوي دا چې زما دا بچی سکی او چې نن تاسو خبر زده کی نو تاسو وایي چې زما مور په څه پوهیږي یا ساتي چې په خله آزار نوي او په زړه کې خفګان نوي بیا پوهشه چې دا مور ده یا ساتي چې کله هم ستاسو مور ستاسو د غصې نه د غصې د یره نه دا خبره نشي کولای په خدای قسم چې پوښی چې رب العزت فرمای په خپل کتاب کې چې په داسه خلق باندې ز خپل رحمتونو دروازې بند کوم اندر سون حضور صلی الله علیه و الی وسلم فرمایلی دي چې کزه په فرض مونږ ولاړو او ما ته مور आवाज کړی وي نو ما به فرض مونږ پرېخو او مور لبم ورمنډه کړی وي او ما به دنیا ته خورې وا چې د مور درجه سي یاد ساتي چې پلار مړ شي کنه نو مور هغه ځای اونې سي خو چې مور دې مړ شي بیا په دنیا کې هیڅ پاتې نشي هغه چا ویلي جب ماں حیات ہو تو ساتھ نہیں چھوڑتی اور جب ماں یہاں سے رخصت ہو جائے تو اس کی دعائیں ساتھ نہیں چھوڑتی اینڈ دیٹس آل دیٹ از دا اینڈ آف دا لائف ہر سو پیک دے خو مور بچرم نہ پیک دے زکا چ مور پجڑاشی نو پاسمانوں کے فرشتے پجڑاشی یا ساتھی اکبر اصغر تو دنیا کے ہر سے ملاوے گی خزم ملاوے گی بچی ملاوے گی مور او دا مور مینا آگا ہی چرے بیا نہ ملاوے گی باچا جی بس بس منگ تو اس پتہ لگے تا تو خدا مستر کے کلا اکڑے چی دا مور درجہ سوی سوی منگ معاف جی باچا جی صدر باندې شوی پښتنو مافی مال مغواړې مافی لاشي مور خپو کې کینې مافی مور نو غواړې جنت ستاسو د مور خپو د لاندې دا نږدې کور کې ورځي مورې مو ماف کا مورې مو اندر داده نه کو بیا مورې مونږ نه راځي شه more more mangla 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 زارو خیری چرت کولی شما زموری ما زما بچو زما دا جگر ٹکڑے زویا مال باڑا کموری مال باڑا کموری شکر دی شکر دی جستازو اکل زیل را یا اللہ استا اللہ یا اللہ مگلہ مافیو کی ماں معاف کر سما بچو ماں معاف کر شکر گزار ہے ماں پتی بھی شوی پختنو صدر باندې شوی پختنو